دا ورو سوال کړی دی چې زمونږ په معاشره کې چې کله وادی او نکاح تړل کیږي نو د الک د طرف نه دغه څوک مشر ناسي، ځکه چې د عادات او د عرف مطابق الک له حیا ورځي د دې نه چې دی مخامخ شي د خپل سکر سره د ایجاب او قبول لپاره، چې زما لور دې قبول دی نه دې نه غله حیا ورشي. نو زما نکاح همدغه شان شوي، دا نکاح به صحیح چې زه پکې نه وم او زما د طرف نه پلار یا تره بل نه شي. الجواب اول خو یعنی زه د دغه معاشري صفت کوم او په دغه معاشره پسې ارمان کوم چې هغه نږدې ختمېدو والا ده، چې په کومه معاشره کې یعنی الک له حیا ورځي د خپلو مشرانو نه د واده په مسله کې. یو سړی به وچې ولې حرام دي څه، دا یو نیم داسې به زر دا ټکی راواچي ولې حرام دي څه. نه حرام نه دي، خو بعض خبرې د ادب او د حیا سره تعلق ساتي. دا زموږ په معاشره کې د اوسې پورې اوس کمه شوه او نږدې ورته پورې ډېر زیات و چې دا کېدی نه شو چې د واده الک دی په خپله نکاح کې کینی که نه کېناستی شو نیشو کېناستی. حیا به وه څه درانه خلک و. زموږ والد صاحب الله وبکي هغه به ما ته وي وي موږ به د خپل پلار په مخ کې ویښتې نشو موږ غځولی، ویښته به موږ نشو موږ غځولی، ځکه چې موږ له به حیا راتله چې دی به اوس ووایي چې دی دومره لوی شو چې زما مخ کې ویښته موږ غځي. او وي د واده خاوند به بچی به مو دی پلار به راونیو او به ورته کار شو وبه و د ښځې په مخ کې، خو هغه به مجال نه و چې غږې کړی. داسې درانه او حیاناک خلک د مور پلار په مخ کې به ښځې ته آواز نه کوو، یک دا نه چې دا کار حرام دی یا دغه دی، بیا که خبره ځم دا د حیا او د ادب سره تعلق ساتي. یعنې د مور پلار په مخ کې به ښځې ته ولې آواز نه کوو؟ حیا به ولې ورتله، شرم بوله ورته چې دا مشران ناستي زه ښځه یادو. چې مور پلار به کور کې ناست و هغوی د ناستې ټیم و دی به کمرې ته نه تو. حیا بوله ورتله چې دا مشران ناستي اوس به دوی وي چې دی دومره لوی جن زموږ په مخ کې ځي ښځې خواله. دا ښځه به د خاوند خواله نه راتله، مړې که خو دا به نه راتله، هغې له به حیا ورتله د خواښې سر نه. او داسې نورې ډېرې خبرې او نن سبا چې حالات وینې د دې خلکو د دې ځوانانو چې یو سړی د مور پلار په مخ کې پروت یو سندرې لګولې او فلمې لګولې او ډرامه کې ده وشو او دغه کې ده وشو دکې دکې حیا د کوم ځای نه راځي. او د مور پلار په مخ کې د ښځې سره هغه خبرې کول چې هغه مناسب نه وي، او یو خو د کار خبره ده د فایدې خبره سړی ښځې ته وکړي دسې وکړه دسې وکړه تا ته ما ویلو تا ویلو دا عامې خبرې. خو چې یو سړی د مور پلار په مخ کې د ښځې سره د مینې محبت خبرې شروع کړي او ګپ شپ ورسره لګي لکه حیا پکاري. دا مشران دي دې ته وګوره، یعنی پلار ناست دی او د ټلیفون میلو کړی ګپ شپ چا سره لګي ښځې سره او غریب ځان له ناست دی. ګوره حیا کم ځي ته ورسېده، مور غریب ناست دی د ښځې سره ګپ لګي او هغه ځان له ناست دی او بیا به زه حرام دي څه نوره مسله د دین نه زده کړي، خو دې بعضو مسلو کې بیا ځان تکړه تکړه کړي. نو دا خبره د ایرور صحیح ده چې زموږ د ټولو په معاشره کې د نږدې وخته پورې دي څه وه د پښتنو معاشره کې دا د نه منلو بلکې دا پرېږده. موږ چې کوم یعنی اورېدلي دي او بعض هم لیدلي دي چې د واده لک به هفته هفته به کور ته نه راتو. نو دی به کور ته ولې نه راتو؟ ځکه چې هلته کور کې خپلوان را جمع شوي دي، ترور راغلی ده، ماما راغلی ده، کاکا راغلی دی، تره راغلی ده، بل راغلی ده، بل راغلی ده، او د دوی په مخ کې به دی د جنۍ کمرې ته څنګه ځي؟ نو دی غریب به ځان له درې ورځې اووه ورځې دا به بهر چې کله به دا مېلمانه ټول خواره واره شو او قصه به دا شو بیا به دی راښکاره شو. نو په هغه چې به راښکاره هم شو نو د مور پلار د پاسېدو نه مخکې به پکې بعض د کمرې نه بیا وزه چې هغوی مې دلته وینلي. دا بس خبرې صحیح ده چې شریعت کې یعنی ناروا نه دي، خو دومره ده چې بس دا د حیا سره تعلق ساتي، ضرورت ته حیا ته
او درون خویت مدارور وی چیزه بخبر نکاح کی نو او زمان طرف نپلارو او نکاوشو دا بجائیزی ہو کنا الجواب وکالت عقد دا نکاح کی دا بالکل جائز دا وکالت ستو ویچ دا خبر طرف نو وکیل وٹا کی نو کچھر تو یہ سڑے پخپل و خپلوانو کی لازم نہیں رچی پلار دی لیکن یہ سڑے دے روری وکیل کو ترے وکیل کو مامائی وکیل کو بلسو کی وکیل کو دا جائز دی یا لکا بغیر دا وکالتنا علاقی کی یو عدد تی چی دا لک دا طرف نو پلار کی نی نو دا پا دی عرف کی دا وکیل دے یا رور کی نی یا تر کی نی نو وکالت بالکل جائز دی او پا دی سر نکاح سیدہ لکہ اسی زبط یو خبر ذکر کم کرنا کل دیسی چی سڑے لری یا پا سفر باندی یا بل سوزری لکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا گورا عمر بن امیہ او ابو رافع تا دوانا گو وکیلان کلیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نکاح کی خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ام حبیبہ سروا دو کو اکم زکیو حبشک او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی نو باس حالات پا سڑی دی سرائش سڑی لری دے ہو نکاح کول غواڑ او یا ای پا غزی کیو یو وکیل جوڑ کی نو بیام نکاح چی دا گا سیدہ واللہ اعلم